سلامونه ستړي مشه سهيليم په دې هيله چې ټول بروخ او جوړي ملګرو زمنګ د نن موضوع دا په معاشره باندې نن با په معاشره باندې لګ نظر اچو کته سو خیالو کې د لفظ معاشره سره چې کله لفظ ګنده وځي شي یعنی ګنده معاشره ګنده یا موږ داسې وایو معاشره ګنده ده معاشره خراب ده معاشره صحیح نه ده زمونږ ذهن ته ډایرکټ اټومیټیکلی سره شي د نورو خلکو کوته یعنی د نورو خلکو غلطیانې د نورو خلکو کمزوریانې د نورو خلکو ګناهونه حالانکه موږ خپل ځان ته سوچ نه دی کړی چې موږ کوم کمزوریانې دي موږ هم د دې معاشرې حصه یو موږ کوم غلطیانې دي موږ کوم کوتایانې دي نن به هم په دغه حوالې سره د یو څو کردارونه زما په نظر کې چې کوم دي هغه به ستاسو سره شریک کوم چې زموږ معاشره کې څه څه کېږي اولنی کردار خو به زه تاسو سره دا شریک کوم کله چې ماشوم سکول ته ځي سکول کې ورته استادان څه وایي محنت پکې اگزام را روان دی اول به راځي اول پوزیشن به اخلي د غټ سړي جوړېدو دپاره خو چېرته موږ دا نه دي ویلي چې د غټ سړي جوړېدو دپاره صرف پست پوزیشن نه دی د هغه پوه هم لازمي ده او د دې سره سره ایمانداري د ټول نه غټ شی ایمانداري لازمي ده نو دا موږ خپل ماشومانو ته داسې تبلیغ نه ورکوو بیا بلکې تاسو خیال وکړئ نو معاشره کې یو ماشوم بدتمیزي وکړي یو کوتاهي وکړي یو خطا وکړي نو موږ وایو یاره دا ماشوم ډېر بدتمیزه دی حالانکه موږ دا خیال نه دی کړی چې ماشوم بدتمیزه دی ماشوم خطا کوي ماشوم عجیبه دی کنه د دوی د مور او پلار د دوی د والدینو چې کم تربیت دی هغه عجیبه دی دې ته موږ هیڅ کله سوچ نه دی کړی موږ چې همیشه وایو موږ وایو ماشوم بدتمیزه دی ښه بیا بله وایي د نوکر سړي سره روټۍ چې ده دا نه ده پکار دا نوکر دی زه غټ سړی ما سره یو څو زره روپۍ دي او دا چې دی دا نوکر دی د سره روټۍ خوراک چې دی دا نه دی پکار نه حیران په دې یم چې پیدا کولو والی یو دی نه بیا څنګه وړوکې او غټ چې ټول یو شان خاورو ته ځو نه بیا څنګه وړوکې او غټ دا هم زموږ د معاشرې کردار دی دا هم زموږ په معاشره کې کېږي ښه بیا بل ته ووایم کله چې ملا لګیا یي په اکثر په جوماتونو کې داسې کېږي تبلیغ کې داسې اکثر تبلیغیان داسې کوي بخښنه غواړم خو که تاسو واورئ نو دوی به څه وایي وایي شیطان همې ورغلاره هی شیطان داسې کوي داسې کوي مون خرابوي او غصه به نه کوئ غصه حرامه ده داسې په غصه شي نو بیا موږ په دې هم حیران یو چې غصه حرامه ده ټولې دا خبره په غصه کې کې بیا خو پکار ده چې ته په ښکلي به مسکراهټ سره چې غصه حرامه ده شیطان چې دی هغه موږ بل طرف ته اړی شیطان موږ خرابوي مولیان بیا څه وایي بعضې مولیان بخښنه غواړم غصه حرامه ده او ښه غصه شي خلک ویری دا هم یو کردار دی که بل اړخته وګورو د خور حصه نه ورکوو او په دې خبره زور ورکړی چې د لارې ښې سایډ ته ځه پیک ته د لارې ښې سایډ ته هم تلل پکار دي خو له دې سره د خور حصه ورکول چې دي هغه هم پکار دی ولې چې ده ځان ته صحیح مسلمان او صحیح انسان او حقیقت پسند ځان ته وي بیا که بلې ته موږ وګورو د خپلو زنانو سره د ښځو سره د خور سره د مور سره موږ په کمې رویې باندې راځو په کم الفاظو موږ هغه یادو پلار ته موږ وایو جی تاسو ترته رور ته جی تاسو خجی خو چې کله ذات د زنانه راشي نو بیا موږ څه وایو ورشه اوبه راوړه او ته څه کې او ته ولې ماته داسې وې او ته خو ښځه یې ته خو زنانه ذات یې زنانه ذات چې دی دا په مردانه ذات باندې که خور ورور شي که پلار شي په دوی سره ډېره زیاته مینه او محبت لري ښه بیا بل دا هم یو کردار دی د چا فاونډیشن یې چا سره چا سره موږ دغه چلو موږ مدد کوو خو که تاسو وګورئ تصویر ویسته به لازم وي ته به وایه که دا چې ته د اشتهار کمپنی ده د اشتهار کمپنی چلول نه دي پکار که ته صحیح مدد کول غواړې ښه بیا تاسو بورشي نو یو داسې کردار
حقیقت پسندې پورې خبره ده. اکثر کوګورې بری ټیک ټاک کې الکانی کسړی کزنانې ما هر قسم خلک په ټیک ټاک کې موجود ده، هغه فلټر یوز کوي. ولی اوس په دې کې غټ کمال نه، د حقیقت نه یریږي، حقیقت خوښول نه غواړي. فلټر استعمالوي چې زما د شکل لږ بدل شي. په دې کې غټه خبره چې ده حقیقت پسندي ده، حقیقت نه خوښي. بل موږ په دیوال باندې دا یو ډېره اهمه خبره ده، دیوال ته به ودرېږو قبله وي، هغې ته به وړه بول چې دي بخنه غواړم هغه به وکړو، یا به داسې په پاکه لاره کې به داسې لاړې توکو، یا به داسې وسخا سرې چلجې چې دي هغه به توک ابه راواچو لاره به څښا کړو، یا به داسې نورې نشې چې دي هغه به دیوال به بسخا کړو او بیا به وایو ماشاءالله خوله پاکه شوه. نو ستاسو ماته ووایه زه پاک یم، ته صفایې، او بل چې دی ایماندار دی، او معاشره ګنده ده، نو معاشره څوک ده؟ تاسو ماته کمنټس وکړئ چې معاشره څوک ده. په یو بلې ویډیو کې ملګرو، الله په امان.